او هغه نورم مخ په وړاندې باندې لړ شي او څومره زمونږ نه کېږي زمونږ د ملګرو نه او تا سره خلک واقعي ډېره مینه لري زه چې څومره وینم نن تقریبا تا سره څونه ملاقاتونه شوي دي جی او دو سات آٹھ دس یو سو رنگونا تو شو بس ما پیازا بند کو موبایل تیر ٹانگو دا رسو چی ما سے وتا سو خبر کوي وتا سو ما سے لکا پن ملاقات وا سب ما سے کوي نو ما یو سو سره مو کلو ولا کل دیر تم شو نو بس پن کو جی او ری دلی وچ ډیر خلک راضی او سونو باندې او داتې پرښو راضی په گاډو کې او تا سره سلپه وبسي بیگام جی یو کس راغی د گرم موټر نه تر کوشو او یو سلپی سے ویخو یو مسافر رول میں غلے لے کے ماں اور تو یہ صحیح شو کرنا ولی نا یو دوا شیرون رہتا نا اوائی خجی وی دسرو شوند پاسا کلم کیدا وس ورتن کو سو ایم کلم کیدا وی دس پین شوند دی نو داس نو دی یو ول خیر یو لک خو رنگ ور کوا کنا وا وا ډیر ښه یو به سمو دا کو چې دا یو به سړی خدا غره ها چې سم مشکلات یا دغه موږ دغه یو به سره